اخیره مې په مور پسې راځي، هغه بچي راځي، ټانګي پسې راخلي، د کور نه اوځي، زمونږ ګاونډی نه کوته په ټیم تي اخلي. او پلار چې مړ شوی زه ځمکه به انا، هغوی وایي په زوره به راسندي کار کوي. خلکو پسې خبرې م کول، ډانګي پسې راغستي وو. بس وایي موږ واخلو، چې موږ نه اخلو یا به دې شرمو، بدنامو به دې، او یا به دې وچنو، او د کور وزه دا کور پرېږده. خطره ده چې کوم دغه ځای کې پسې ډانګي راغستي وو، دې غریبې ته په لارو کوڅو کې را منډې والې. بیا راته یو د خپل یو کس هغه راتېل چې بله شپه دې ټوله شپه په کوټه کې تېره کړې وه، د شپې ورپسې وره وړي، د بې عزتۍ کوشش کوي، هر څه کوي. هغوی پکې راله جرګه پکې وکړله، هغوی داسې فیصله وکړه چې را دا کونډه ښځه دا به دوی ویلې چې دا نکاح کوي نو زموږ سره بیا کوي، موږ دا په زور راځو. موږ د دې خوښه ده که کوي او که نه، که ستاسو په زور کار نشته ورسره. خو چې هغوی پکې تله فیصله وکړه، ویل چې دا د دې خپله خوښه ده، دا زاده که خاوند کوي او که نه، که ستاسو سره هېڅ کار نشته دی. او کوم دی څه چې ده دا ځمکه دا تاسو سنبالوئ، دې که تیار پسمینو ورسو، ګنی پکې ولاړو، ټماټر پکې ولاړو، ښه سنبال شوی فصلو. هغې ته دوی نه لیونی شو، هغې ورته ویل که دا تاسو سنبالوي دا پټۍ، دې ماشومانو له به 10,000 روپۍ میاشت ورکوئ. بس هغه فیصله مو ته چې څه مو کړل، بس ماته منظور ده. هغوی لکه فیصله وکړه، موږ منلې وه، ډېر ښه فیصله یې کړو، ښه کسانو، موږ دا دغه نه کوو چې یو څو میاشتې هغه فصلونه سنبال کړل. هغه فیصلونه ختم شولو، بیا هغه فیصله دوی نه منله، دوړو له پیسې نه ورکولې، پټۍ نه پرېښوست. بیا هغوی راله پټۍ چې په زور دغه کوو، نو پټۍ موږ بل چاله ورکوو. اوس بیا چې کوم دی بل ورځ دوی رنګ کړی چې داسې کار دی چې دا در والا د کور نه وباسه، نو ماته چې دا وباسو کوم خو به زه خو ځان له کړي کور کې اوسېږم، دا به کوم دا د دې کور نه دی، دې حق نه دی. اوس نه دا وباسه، دې خوا چې کوم دی پټۍ تي بیا په زور باندې نیسي، یو ځای تي نیولې دا بل ځای هم دغه کوي. ماته چې نه داسې کار وکړي چې خیر دی، دېله خپله حصه بېله ورکړي، دا کومه کمره ده، دا د دې ده، دې چاردیوالي بوله زه راته وکړم خیر دی. او دا پټۍ دا خو د دوی حق دی، د ماشومانو حق دی، دا ولې تاسو خورئ او سنبالوئ؟ بس هغې کې دوی ما لکه ورلم، هغه اسخر ته مې مله سوال وکړم، زه دا نه وایم، یعنې شعر مثال ته ور دا د رضا ده که خوی دي، دا په تا ګوته کېږي چې او زه تا اخلم، زما په اعتراض نشته، دا د خوښې ده که خاوند کوي که نه کوي، خو تاسو زور طلبي مه کوئ. هغه چې کوم ده دا مجبوره کوي زور طلبۍ باندې، ورته چې نه ته به خامخا مونږ اخلي، کله ورته یو ځای کې لیورونه دا لیورځي لږ بس کېږي، کله بل ځای کې ورته دغه کېږي. وختي بیا زه لاړم هغه سار ټیم کې، هغه د دې دسخر لیورونه دي، وریرونه دي، قیمو او جمیلو، هغوی سره ناست وم. ورته لکه زه درته سوال کوم چې ګوره داسې چل وکړي چې دا ولې تنګوئ تاسو، دا ماشومان ولې تنګوئ، دوی به کوم فاضي؟ ما د دې لور وویل چې یاره د دې وجې نه دا دوه ماشومان چې کوم دي، دلته یو اسکول دی زما کور ورته وایي، په هغې کې م دا داخل کړي دي، د دوی د یېرې د لاسه چېره دوی دا وایي زه په دوی یارېږم دا وژني. نو هغه چې کوم زه هغوی نه څنګ پاڅېدم چې ومې کتل، بس دوی پسې ډانګي راخیستي وو، دغه مظاهر شاه ښځه وه، زامن یې وو، ټول کور. بس هغه چې زه روتم داسې لار کې روان وم، دا مخې له راله را منډې والې، دا واړم و سره مور چل ولې دغه شان کور کې مې نه پرېږدي. نو بیا موږ لاړو رپورټ هم وکړو، دا ماشومان مو درته په خوله باندې خبرې وکړي. مو خو داسې هر څه بیل شوي دي، خو لکه ناپ ټول راته پته نه لګي که نه، کم سه کم دوه جریبه خواوشاوي. اوس هغه یو ځای چې کوم دغه دوی کرلې ده، جوار پرې کرلي، که خپل لیور یې کرلې، دوی نه اجازت نه اخېستی؟ بس دوی نه اجازت نه دی اخېستی، که دوی نه اجازت، دوی سره خو زموږ لیکل دا اسټام پروت دی، درته بیا خو په اسټام کې دا لیکل شوي که دا ځمکه تاسو سنبالوئ، تاسو یې سنبالوئ، اجازت دی تاسو ته، خو دې ماشومانو له به 10,000 روپۍ میاشت ورکوئ. که دی چېرته بل چاله ورکړي که نه په نیمه باندې، نو دوی دا شل کوي چې ګېډۍ هم ته پټۍ او فصل هم له خرابوي، نو نور څوک راولي هم نه، چې که څوک بل چاته وایي هغوی ته وایي چې دې پټۍ له به نه راځئ، دا اوس په چل ول باندې تنګوي او دا پټۍ او دا ځمکه دا کور ته قبضه کوي. زه د خپلې بچۍ تحفظ غواړم، د ماشومانو تحفظ غواړم، د حکومت نه غواړم، د مشرانو نه غواړم، زه خو ځان له غریبي غواړم، په ینه واله تر د وزیر اعلی وزیر اعظم غواړم، زه د ټولو نه د دې تحفظ غواړم د دې ماشومانو. زما خاوند محمد شاه نوم و، درې کاله وشو چې هغه به پاتې شوی دی. زما خواښ خر
لیورونه لیورزی دا ټول ما سره ظلم کوي زیاتی را سره کوي تنګۍ مې لارو کوڅوک را تلې ورځي ودرېږي په عذابۍ مې وایي مونږ سره نکاح وکړه مونږ واخله زه ورته یم نه یم زه خاوند نه کوم زه د خپلو بچو ته کینم وخت ډېرومه هغوی ما بار بار تنګۍ جګړې را سره کوي دا بچي مې د ایرې نه اخوا ځانه جدا کړي څوک بچي د ځانه جدا کولی شي زوزات ډېر خوږ دی ما د هغوی د لاسه دغه کړي زما له بچي باري خطرې نه دا دوه ماشومانانې بچي دا ما سره یي د شپې ما پسې را واوړي تنګۍ مې په عذابۍ مې سار را پسې را واوړېدل یور مې ده واخېده نومې دی لیور مې دی متاخر شاه د هغه بچي دي کامران واسط شازیب دا ټول د دوی نه زه ډېره تنګی یم جنګ جګړې وخل ټکول بېزتي پټي رانه په زور یو پیره بکې پیسله شوې ده اوس رانه بیا پټي ونیول وایي چې نه دا به مونږ سنبالو دا به ته چاله نه ورکي نو زه ورته یم دا خو پیسله پکې شوې ده دې خو خبره ده دا زما حق دی چې زه چاله ورکوم چاله نه ورکوم ما له پکې نیمه راکړي چې زه د خپلو بچو ټیم پکې پاس کوم وایي نه بس وایي دا به ته چاله نه ورکي اوس رانه پکې په زور باندې فصل کرلې ما نه په زور تله به یې اخیستي بس مونږ د دې انصاف میلاو شي نه زه نه کوم دوی کې زما مخکې زندگی خرابه وه زما د کور ګاونډ ته پته ده زما به خاندان کې مړی به وشو زه د خپلو بچو ته ټایم تېروم زه نه کوم خاوند زه یم چې زما د بچي تعلیم وکړي د دوی صحیح پرورش وشي د دوی پلار نشته زه اوس د دوی ارس ارس یم او زه نه کوم خاوند زه د خپلو بچو ته وخت تېروم نه ایسم نشته پلار ورونه د دوی غریبي د کری په کور کې اوسیږي یو بل لاله سره کی لاس امداد را سه وکړي ګاونډ خلک را باندې خفه کیږي د پلار مې غریبي د هغه ته خو هم نشم کېناستې د هغه مې د خاوند حق دی د دې ماشومانان وخت دی او دوی ما ته وایي ته اوزه د کوره نه پې خفه کیږي دا وایم نه د سره پروا هم نه ساتي زما د ملک ټولو وزیر اعلانه دیسپونه ډیپیونه ټولو ته زما دا خواست دی مشرانو ته چې ما ته د انصاف میلاو شي ما ته تحفظ میلاو شي او ما ته هم خطره ده زما بچو ته هم خطره ده جګړه جوړه شوې ټول واسط کامران دي فیاسیب دي دوی ټول جوړه کړې وه زما همشته پرېستلې وه بیا کاونډې لیکو تښتېږو